بسم الله الرحمن الرحیم ولقد خلقنا الانسان تاگی سرا پیدا کرد من انسان من سلالت من طین د چاند شوی خاورینا من طین د خټینا ثم جعلناه بیا ګرځول مونږ دلرا نطفتن ساس کے نطفہ فی قرار مکین فازید پات کی دو مضبوط کی ثم خلقنا النطفتا بیا پیدا کړمږه ساس کی لرا علقتن وینا جام شوی فخلقنا العلقتا وګرځول مږه هغه وینا جام شوی موضاتن یو کرپندې کرچې فخلقنا المضغة وګرځو مونږ دې کرچې لرا کرپندې لرا عظاما هډوکې فکسونا العظام واچول مونږ دې تا غوښه دې هډوکي ته لحمن غوښه ثم انشأناه بیا پیدا کوم دلرا خلقن آخر په پیدایش رستنی باندې په پیدایش بل باندې فتبارک الله برکت اچون کې دی الله احسن الخالقین خسته دی پیدا کون کې ثم انکم بیا یقینا تاسو بعد ذالک فزدینا لمیتون خامخا مړ کیدون کی ثم انکم بیا یقینا تاسو یوم القیامت پرز قیامت باندې تباسون پورته بکړی شي ولقد خلقنا تاگی سرا پیدا کړی دی مونږه فوقکم د پاسه ستاسو نه سبع طرائق واسمانونه وما كنا عن الخلق غافلین او نیو مونږه د پیدایش د دین نه خبره وانزلنا او رالی گمونگا من السمائی دبرنا ما انباران بقدر پاندا زبان دی فاسکناو فی الارض نساتو منگا دی لرا فزمکا کی و انا علا ذهاب او منگیو او یقینا منگیو پا ختم ولود دی باندی بی پا دی باندی لقادرون خامخا قدرت لرون کی فانشانا پیدا کمونگا لکم تاسو لرا بی پا دی سرا جناتن باغونا من نخیل د کجرو وعناب او د انګورو لکم تاسو لرا فیا پدې کې فواکه کثیرتن میوې وی ډېرې ومنها تاکلون او د دې نه خوراک کوئ تاسو